Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome back to my YouTube channel, Mr. Now. This is Sayed Falirab, Master of Computer Science. Padi video ki baaz ta usta khayma chi ta uspa Facebook pani sanga paise gatai. Aghe da para sas zaruriyat di. Pa Facebook pani paise gatal dir ziyat easy di. De yo research mutabik 95% khalak chi kam di da Facebook sa related di o Facebook kai. او 79% خلق چی دی د دوی چې کله سحر پاسی نورمبه دوی فیسبوک کوي د دینه بل خطرناک خبره چې کله سوک مو دکیږي او غا فیسبوک استعمال یوند شپې اخیری اکټیویټیز دغه فیسبوک یوز کولی نو ولې دا څنګه کوي چې په دغه فیسبوک باندې تاسو پیسې وګټئ ان ان شاء الله تاسو ته زه صرف په فیسبوک باندې خبره کوم چې فیسبوک باندې تاسو پیسې څنګه ګټئ هغه د پر سسکولی اټول به ان شاء الله په دې 5 منټ ویډیو کې تاسو ته شیر کوم د ټولو نه اول تاسو لدا پکاري تاسو فیسبوک پیج جوړ کړئ پیج به څنګه جوړوي د پیج جوړولو طریقه ته پکې هم دی کې ځخه که تاسو هر یو پروفیشن سره تعلق ساتي ایون که تاسو ټیچر یې که تاسو ټورست یې که تاسو ویلاګر یې که تاسو مکینک هم یې تاسو د خپل چې څومره ورک دی هغې نه تاسو ویډیو جوړولی شئ او هغه فیسبوک ته ورکولی شئ تاسو ته زه صرف یو کلپ خیمه په دې کې موږ سره صرف کم سوپ دی صابون دی هغه کټ کوي او تاسو دا ویوز وګورئ د هغې ویوز څومره دي په دې ویوز باندې هغوی ته څومره پیسې میلاویږي څومره ارننګ پرې هغې کولی شي په فیسبوک باندې پیسې ګټل بې انتها آسان دي هر کس فیسبوک استعمالوي او د دې نه فایده والی کم کس چې دا غواړي زه فیسبوک ته ارننګ وکړم هغې نه پیسې وګټم نو زما دا ویډیو لاسټ پورې وګورئ دې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې فیسبوک باندې خلک پیسې څنګه ګټي او په کومو کومو طریقو یې ګټي فیسبوک ډېر ایزي کار دی هر سړی پرې پوهېږي په فیسبوک باندې پیسې ګټل څنګه کېږي صرف چې ته په فیسبوک باندې پوهېږي بس دا فیسبوک پیج به جوړ کړي پیج نه بعد به ته هغه مینټین ساتي هغې کې به ته ویډیوز اپلوډ کړي هغې چې بیا یو لمټ دی چې کله هغه لمټ ته ورسي هغې نه بعد ته به پې ایډز آن کړي ایډز بي کله آن کړي هغه ایډز هم تاسو ته پیسې به راځي او تاسو ته څونه ویډیوز ورکړي څومره چې هغه زیات ویوز هغې ته ملاویږي او به تاسو ته هغې پیسې ملاویږي د ټولو نه هم خبره دا ده په دې فیسبوک یوټیوب یا نور داسې سوشل میډیا چې څومره دي دی باندې تاسو پیسې ګټئ دي ته پیسو انکم وایي مطلب داسې نه چې کینې ته به اکټیو ناستې او ته به کار کې تا ته پیسې راځي نه یو ځل تا ویډیوز اپلوډ کا تا خپل ویډیو جوړه کا او خلکو خوښه شو هغه بار بار خلک ګوري هغې ویوز تا ته ملاویږي د هغې به تا ته منافع راځي ان شاء الله نن نه سٹارټ والی هر کس زما دا ریکویسټ چې تاسو ته چې هر کس نن نه سٹارټ والی دا سټیپ والی فیسبوک پیج جوړ کړي او هغې نه بعد دا مینټین ساتي ان شاء الله ډېره فایده به پکې تاسو ته ستاسو دپاره ان شاء الله د فیسبوک پیج جوړولو طریقه ټوله ما موبایل کې ریکارډ کړی